دوه مهم خبرونه. امریکا څنګه له طالبانو سره د ښځو په سر دښمنه اعلان کړه. د څومره افغانانو ژوند ډیر زیات تریخ دی. هند او ترکمنستان له افغانستان څه وغوښتل؟ ویډیو تر اخیره وګورئ ترڅو په دغه مهمو خبرونو خبر شئ. واشنگتن اگزیمینر په یو مطلب کې لیکلی دی چې طالبانو د ښځو د حقونو په اړه خپلې ژمنې تر پښو لاندې کړې دي. لیکوال د نجونو د زده کړو یو څو مواردو یادونه هم کړې ده. طالبانو د پرله پسې ژمنو سره سره له شپږم ټولګي پورته نجونو ته په روانه وري احمل میاشت کې اجازه ورنه کړله چې ښوونځي ته لاړې شي. ډیرو د افغانستان دننه او بهر د طالبانو په دغه اقدام اعتراض وکړ. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویست د دوشنبې په ورځ وویل چې افغانان غواړي چې لوڼې یې هر څومره ژر کېدی شي ښوونځي ته لاړې شي. د واشنګټن اگزیمینر لیکوال په ټوله کې داسې نتیجه اخیستې چې طالبانو دومره زیات تغییر نه دی کړی. د دې مطلب په یوه برخه کې راغلی دی چې طالبان باید د نړیوالې ټولنې تر بریدونو لاندې وي او د افغانو نجونو او ښځو باید ملاتړ وشي. په ورته مهال دا هم باید درته ووایم چې ګالوپ موسسې د افغانستان په اړه یوه نوې سروې ترسره کړې ده چې 94% ګډونوالو یې ویلي دي چې ژوند یې ډېر تریخ دی. د دغې سروې له مخې 96% ښځې او 92% نارینه له دغسې حالت سره مخامخ دي. دا په افغانستان کې د کړېدلو خلکو اندازه نه ده چې په بېساري توګه لوړه شوې، بلکې له 215 کاله راهیسې چې ګالوپ د سرویګانو لړۍ پیل کړې، د نړۍ هیڅ یو هیواد له دغسې حالت سره نه و مخامخ شوی. دوام کې ویل شوی دی چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو وخته د طالبانو له رسېدو وروسته د دې هېواد اقتصادي وضعیت لا خراب شوی. بشري مرستندوی ادارو په افغانستان کې میلیونونو واړو کسانو ته د بیړنو مرستو رسولو لپاره د 4 میلیارده او 400 میلیونه ډالر غوښتنه کړې وه. خو تېره اونۍ د جنیوا په کنفرانس کې بسپنه ورکوونکو د څه باندې 2 میلیارده او 400 میلیونه ډالرو مرستې ژمنې وکړې. او بل مهم خبر باید دا درسره شریک کړم چې د هند ولسمشر د ترکمنستان د سفر په لړ کې ویلي دي چې په افغانستان کې دې داسې ټولګډونه حکومت جوړ شي چې په حقیقي معنا ټولګډونه وي. د هند بهرنیو چارو وزارت له خبر پاڼې سره سام رام ناتھ کوین د ترکمنستان له ولسمشر سره د افغانستان د حالاتو او ټاپي پروژې پر عملي کولو خبرې کړې دي. دواړو خواوو ویلي دي چې دوی د افغانستان نږدې ګاونډیان دي او طبعا د افغانستان د کورنیو تحولاتو او د هغوی د بهرنیو عواقبو له درکه اندېښنه لري. د خبر پاڼې په اساس د دواړو هیوادونو په ګډي اعلامیې کې ویل شوي دي چې موږ د افغانستان د اړوندو مسئلو په اړه پراخه او شریکه سیمه ییز اجماع لرو چې په هغه کې په حقیقي معنا د ټولګډونه حکومت جوړېده، له تروریزم او سره مبارزه، د ملګر ملتونو مرکزي رول، افغانستان ته د فوري بشري مرستو رسول، د بشري حقونو، د ښځو حقونو، د ماشوم مانو حقونو او د اقلیتونو حقونو ساتل پکې شامل دي. د هند بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې ویل شوی دی چې د انرژي په برخه کې همکاري د دواړو خواوو د خبرو یو اصلي موضوع وه او دواړو د ټاپي په نوم له ترکمنستان څخه افغانستان، پاکستان او هندوستان ته د ګازو د نلکې د غځېدو په اړه خبرې وکړې. د هند ولسمشر وړاندیز وکړ چې د ټاپي پروژې د امنیت په اړه مسایل دي د متخصصانو په غونډو کې مطرح شي. د ټاپي پروژه کې د هند لیوالتیا ډیره مهمه په دې ده چې مخکې داسې اټکل کېده چې ښایي په افغانستان کې د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته هند له دې پروژې شاته شي. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخیره ولیدله. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره مو چینل درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا چې په بل ویډیو کې راځم، تاسو ته ښه وخت.